بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته به هم خرغراست وایم ګرنوز زکاون کو تاسو ته تا په دې حالاتي تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ د دې ترڅنګ هله د ګرن زکاون کې چې لمه سره په ټولګي کې شون لري هغه همخه او جوړ اوسئ خنو ګرنوز زکاون کو عرب شوم په لومړ سره کې به تاسو ته تا د نن ورځې لواسټر او پیژنم نن موږ د 29 ټولګي پښتو مضمون 15 لواسټ لمړی برخه عنوان هم د په بهر کې پښتو په هان کومه پانه په پا ګډ سره لولو و نیوېم پانه په پا ګډ سره لولو تاسو هغه نو ز اکاؤنٹ کوڈ ولسم ټړګي پښتو مضمون کتابونه راځن سره واخلې او نیمه پانه خلاصه کړئ تاسو د چی شي پاړ معلومات ترلاسه کړو د بهر کې د پښتو په هانه پاړه چني په بهر کې هم د پښتو په هان شونډري وکنه نو پینځرسمل واسطه لمړي بارخه خو ماکه له دې څنګه زکهونه څه نوې لاس پېل کړم خو بداوی چې د تیر وس وخت همي ولنده کتنولر ګرون زکهونه کوم تیر وس هم د غنی خان پړه وو دوی ما برخه وا په سرګندونو کې ما هم یو لړ مطالب زکهلو د غنی خان د شیرونو نمونه مهمه ول وسله او د غنی خان پړه مو بشپړ معلومات ترلاسه کړل تاسو کورونه له داوا چې د متلنډیز برخه بل ولې هم د رنګ د فائدتنو برخه تر سره کوي نو آیا ګرون زکهونه خپل کورونه د نیم تر سره کړی دی, دی؟ خو استادې د دې غا افانین د وسپای کې هرمرغ روزستاسې کورونه د ګورم او که تاسو هرڅونه درلوده لماس خې او پښتې زبان شمله چې جواب درک نو ګرن ز اکاونټ کو اوس پراشم تاسو د بیا هم د نمرې لوا ضرورت جنم زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړې کی کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ نن مونږ د دولسم ټوډګي پختو مضمون پنځلسم لواس لمړی برخه عنواني هم د په هر کې پختو په هان کومه پانه په ګډه سره ډولونه وی مې پانه په ګډه سره ډول خنګرانه زکاون کو پنځلسم لواسته نو رازم په لومړي سر کې ګرانه زکاون کو تاسو ته زل واسل ولوم خو ته رازو چی مخیداد چی مونږ باید په نور سر کې لواس ولول د لغتونه مننه باندې پوشو او په خیره کې د دې لواس پښ پر مافون تر لاسه کړو تاسو هم په لیکتابچې کتابونه لزان سره ولري تاسو د لواس مهم ټکي هم په خپل کتابچې کې یاداش کړئ نوګرانه کاون کو پرینټر کې لواځه تاسې مخصه خلوله مل اغنه ورسې هم تشریکوم تاسې هم که هر څه درلوده کول شي چې لماس خې وبوختي نګران زکون کو چمتي يسته خو سدي ده ها آفرې نګران زکون کو انوان هم دی چې په بهر کې پختو پهن د پختو ژبي او ادبیاتو سرون کې له حیواد څخه بهر د نړۍ په نوري حیادونه کې همشتي له ډیر وخت راهي چې دغه سیډنګ کوځ افغانستان او په ځنګړې توګه د پښتو او پښتنو په اړه سیډنه کړي او خبرې کړي دي دغه کسانو چې موږ یې خطیس په هند او پښتو په هند بولو د پښتنو د تاریخ، ژبه او ادب اړه دا سيړنه کوي چې پښتو او پښتانې په نړۍ په ټوله نړۍ کې خمارې فکرې او پیژندلې دي په دې وروست کې پتہ سوته د هغوی د کار پر ارزخه خبر شي او هم دا خبر شي او هم درنګ د غراس بده وسو نامته پښتو په هانو نمونه او کارونه هم د هغوی په اړه به هم معلومات ترلاسه کړئ نو راځو ګرنه زکون کول واس پیلو ختیزپوهان د نړۍ د بیلابله هوادنو هغه پوهان او چیرونکو د چې د خطیزو هوادنو د ولسنو او د دوغو ولسنو د ژوند تاریخ کلتور ژبه او ادب راڅېړنې کوي پختو پوهان هم د همدغو خطیزپوهانو یوه داسې برخه ده چې د پختنو د ژوند تاریخ کلتور او په ځانګړي توګه د پختو ژبه او ادب ته راڅېړنې او ګړويګنې کوي د ګرن زکاون کو په یو شمېر لوي دي سو هوادنو کې ل ډېری زماني راهي سي داسې پوهان او چیرونکو په په بیلا بیلو هدفونو د بیلا بیلو اړتیاو لمخیه یا پښتو جبز تکړي نورو تایبرز تکړي او د پښتو او پښتنو د بیلا بیلو اړخونو په اړۍ ارزښتناکې سیړنه کړې دي یا دا چې په عمومي توګه د پښتنو د تاریخ او کلچر په کومه برخه کې سیړنه کړې دي او ولدي چې پښتو یې خزدوی د پښتنو د ژوند تاریخ او کلټوري لایوي ځنګړي برخه سره یلې واقعیا پیدا شوه ده او په همدغه برخه کې سیړنه کړې دي دغه چې په وحانو او پختو په وحانو کار مختلف ډیرو اړه ونځخه دقدر او پاملرنې ورډ دی لومړی خبره خدا دچې د همدوی په وسیله پښتنه پختو ژبه پښتنې ټولنه او کلټور او د دې ولس ادبیا د دغه پختو په وحانو لورې لنړې په ګوډ ګوډ کې پیژندل شي دي د دوی په قلم د یوشمیر نومیا له پښتنو لیکوالو آثار په نورو ژبو شباړل شي په نورو ژبو باندې شباړل شي او دغه لومړنۍ شباړې د پښتنو او نورې نړۍ یا نور ودسلو ترمنځ د اړیکو یو د یو ډېر پیآ وړي مزه پتوګه غځول شوی دی دغرس دغه کسانو ته د پښتو آثار په خوند کې ولو او راس پړلو کې هم پر وندل لري دا ډیر پښتان لیکوال د دې اډشیو چې د همداغو خطسبوهانو لسیړن زخه د پښتو ژبي او پښتو ادب پاړه ګټ واخلی نه پښتو او پښتنوسره د لوی دې نړی لیوالټیا په لومړی ګام کې د دغې سیمه ته تخېل کیلا کی مو خو د تر سره کولو پسن کې د پام ورده په پا دې اړه کې په خان حبیب الله ته گئی د کتاب د مشرق په اسمان کې د مغرب ستوري په سري ذکې لیکل شي د شرقي مستعمره په چلونکو غربي استعمارګرو کې ځینې داسې قسان هم و چې د خطیزو ژبو د ذکرې ترڅنګ د دغه هیوادونو د فرهنګ په باب هر ارخیزي سيړنی هم وکړي د شرقي ژبو آثارې په خپلو ژبو ترجمه کرل او د شرق ډیر قیمتي او ناویات آثارې خپلو هیوادو ته یوړل او د شرقي ژبو ډیر آثار د غرب په کتابخانو کې خوندي دي د اورپایي خپلګرو زواکنو لپاره مخت تک سره سم افغانستان د شمال لخوا ستاره او د جنوب لخو د بريتانیا د هند شاخي کمپني د استعماري پر اختيا غختن کو ترستر ګولاندي وي ترستر ګولاندي او افغانستان د خپل استراتیژیک موقعيت له عمله د شمال او جنوب د استعماريزو اكونو د هدفونو د تاثیر کبله لپاره ډير مهم و لبه د مرغه د غختل اندر روز او اكونو سمو د هيواد له واحد تانسخه زيني ټوټي بیلې کړې دي او اوګه اوګه كا قانوني د هيواد جګړو د لمبو خورا کړ خو زينو نظامي او ملکی مامورینو سمو د هيواد ژبه او فرهنګ مطالعه هم وکړه زموږ د ژبه قاموسونه او ګرامرونه هم ولیکل زموږ د لرغونو آثارو د منتخباتو ژباړې په اورپایي ژبه وکړه د اتلسمي میلادي پیړۍ په ورستوي کې پښتو ژبه ادب تاریخ او کلچر ته د استعماريزو اكونو تاری روسی او انګريزانو دواړو په ملرانه راوختهبا په روسي کې د پښتو په اړه کارونه لمړي په جر... جرمني په جرمني ژبه شروشل او بیا په کې انګريزي ژبه هم داخله شوه په اوله سبه نه 19 میلادي کال کې د ګولډن سٹیټ پښتو جرمني قاموس د هغه واغ د روسي په لاسمه په لازم پلازمینا یعنی پهتخ سنت پيترزبورګ کې خبر شو دغره لدی روس هم په روسي کې د پښتو او پښتنو په اړه سيړنې شوې دي لکه د کلا پروت هغه اثر چې په جرمني ژبه باندې افغانانو ژبه په نوو خبر شوې ده د پروفیسور دورین پختو منتخبات او همدارنګ د پختو ژبي د ګرامر او تاریخ په اړه د هغه سيړنې پر روسکه د شوروي اتحاد په دوران کې هم پروسی پر ژبا په سنت پيترزبرګ او ماسکاو کې او هم د هغه وخت د شوروي اتحاد په نوو جمهوریتونو کې د پختو ژبي تاریخ او ادب اړه ډېره زیاتې سيړل شوې دي د ځینی د خطیز, خطیز او اروپا په ځینو هیوادونو کې هم د خطیز په هني په ادارو کې د پښتو ژبه او ادب خپل ځای پیدا کړ لکه د هغه وخت ځرمنی پولند چک او نور د روانسان خطیز او جنوبي خواوته د هندستان په خاور کې را ټکیدونکې خې کی علاق هم د اتلس می پیړې پورستوي کې پښتو ته پامره نوکړه دوی د زړو اډیانو د کتابونو لپاره پښتو ژباړې څخه په دې لړ کې خپل کار پیل کړ ورستې د پښتو ژبې او ګرامر د کار سره هم ډېرې پراخه و او د ژبې د ګرامر ادب لغاتو تاریخ او جغرافیه پر موضوع غانوې پراخ کار وکړ تر راورټي ورسته د لویدېس اورپا په خطیز پهنه کې د پښتو خوا ته پام نو وا وخت ا پر روسه کې په لسبونو خطيپو هانو په جرمني انګليسي فرانسوي او ایتالوي ژبو د پښتو ژبي ادبياتو تاريخ او فرهنګ په اړه مقالې رسالې او کتابونه لیکل دي او د احلی زليتر او سفوري او کلا په خنې ولې روان دي دته رپورټ ته په هانوں کارونه په ډیرو برخو کې ارزښمن دي او البته په ځینو برخو کې بنیمګړتیا به حمله لري د پښتو د فرهنګ او ژبې د پیژندنې او معرفي په اړه چې کوم کارونه د پښتنو لپاره خوښ وروشي وي دي زیاتره د همدغه خطس په هانو له آثارو غټا خسته ده زموږ د ډیرو ادب شخصیتونو او کتابونو په اړه معلومات دغه خطس په هانو له آثارو اخیستې دي په هان ډاکټر حبیب الله تګي د همدغه خطس په هانو په اړه د خپل کتاب په سړي ځکه پزله پوری خبرې لري هغه وای سرنګچ په پاکستان د خیبر درې یو استلاد په خاني هند دروازه او دغه در ستراتيژي ساحه د نورو لارو شوخاته پراته دي نو لدی عملي د شرق او غرب ترمنس په هغه ډغرو کې ډېر مهم وخت لار لیدي په دغه چي پلويديس کې سترالو بابل شوي دا سترالو بچ تخمينن دوه پیړۍ د مخپایل شو تروسه هم په یو یا بل بنټ د عواملي غربي په هانو د پختو په بار کې مطالعات په حقیقت کې د همدرغه د خطيز او لويديس ترمنس د غلو يا سترېلوبي پلړ کې پيل کړل دا شي لوبې لمرني لوبغړی انګلستان لوبغړی یعنی انګلستان او روسیا دواړه په خپل د ډغرو کې د, د پښتنو خاص اهمیت متوجې شو او پښتنې مطالعات په تیر بیا د پختو ژبې زده کړه او څېړنې د خپل سيالي ډیره مهمه برخه وګڼله خانوګران زکونکو تر دې ځای بسنه کوي ولستلی پاتې برخه لخر سرستاسه بل ورځ ول ولم پلومني شرکتاس د برخز دا کړی زکل ولستلی ماته سډې تقریبا 3 سفې ول ولستلی په دې خاطر چې اسانه دي فقټ هغه مهم نکات ز تاسو ته یاد کوم چې یعنی اول په بهر کې هم د پښتو په هان شتون درلود ګرن زکونکو لکثرنګ چې تاسو د ولستلو سره کې هم دې ته متوجه شوم چې خطیز په هان نه نه سخطیز په هان هغه په هاند چې په بینه به هوا دونه کې هغه سړنې کوي او هم درنګ زیاتره د خطیز هوا دونه نو زکاون کو په خاطره ته هوادونه چې کومه هغه خلک یا همدرنګ کوم په هانو چې هغه په بیل بیل برخه کې سيډنې کولې دیو دي د چا د جوان د کلچر د ادب د اشبوی پاړې معلومات ترلاسه کول نو همدا سکرانز زکاون کو زم په هواد کې زکه چې په تیر زمانه کې تشويګه افغانستان یو ستراتیژیک موقعیت لري په تیر زمانه کې ګران زکاون کو دروشي او همدا نه هندي پرچنې چې هغه انګلیسي او د هغوی ترجمه ډېر ځات رقابتونه یو یا ډېر ځات سیالي وي نو ګران زکاون کو ډېر مثلا دغه سي انګلیسي د نړیوال د شرقۍ لور برخه په خاطره زبرخه او مثلا خلک را تلسمه په هیات چې مثلا د دې لپاره چې خکې لا کوکړي همدارنګ لا بل سره د غسیالي چې دی نو له همدارنګا هغه ستره لوبه چې په اټولې ولا په کار نو د دې لپاره چې دغه لوبه وګټینو دی ډیر ځتی مثلا زحمتونه همستلې دي یا نګران زکاون کو د دې لپاره چې د وکولې شی په سمتهږي مثلا دوی د دغه مثلا وطني اخلاق کې همدارنګ خپل هدفو ته ورسیږي نو دی په یو ډول نه یو ډول باندې پختوږی ته اړخمن شو همدارنګ د پختوږی مثلا پاره معلومات مطالعهات وکړ ډیر ځتی سړنی وکړلې وسنه ویل کلتورسو دی وکول شي پختو ژب زکړي نو هغه کتابونه يا هغه سيرنچ دي لیکلي دي هغه به اورسته دي پختونو شاعرانو پختونو لیکوالو په واسطه پختونو لسیړونکو په واسطه لغه اسار وسخه همګه تخسته دي تشود پختونو د ژوند دي هغه دي تاریخ پڑھه هم معلومات وړاندي کی یعنی پټولو کې ګرانو زکونکو ویل خطي په هانو زمونک دي هيواد یعنی پختو ژب زکړي دي پختو ژب وړي مطالعات کړي ځکه په هغه وخت دي د ل فاصله دي شالي وکړي دي ل فاصله دي خپل خلک لا کوکړي نو دي لاره دي پختو ژب زدا کړه او همدارنګه نور ته همو زکړه کتابونه همولیک لقه موثنی همولیک نو دا د دې سبب شو چې هغه په پختو ژبه کې سیړنی وکړي نو دا چې نور کوم لاملونه د دې سبب شو چې پختو په هنو یعنی په هن په پختو ژبه باندې سیړنی وکړي هم دا رنگه پختو ژبه ځرکړي د غوښ حکوم کو مونږ یادول <سؤال> شو دا وکران زکاون کو زتاسته په بل برخي کې تشریح کړم نو ګرانو زکاون کو دا برخه 15 کړه خو استاذي ډېر ښه آفرې نو غره نو ځکون کو را بشم په خره کې تاسې کور نه د تاسې کور نه د دا چې تاسې له دې برخې چې هر څه مفهم واخلئ یعنی ولې دا خطیبونه پښتو ژبې ته قال <سؤال> قادر د دولي پارتوجه پکې سړنې کړي وي د دې جواب په خبره کې تا چې وي لکه بلورزي حرمه رو ټړګي تراوړي یو زړبیه حمل واسول ولي مهم دي چې میا داش کړي هغه همزره کړي تر سوکبلې شي چې د برخه په سمته وګزکړي تر بیا چې ځساسې په چوپړ کې زریګا مو تاسې ونول واسطه درځوم تاسو ټول پلوې او بخون کې سيختن تاله اس دي بل درس د پیلو وړاندې لنډه د ماخلو